मोहतरम सामीन किराम, रब कायनात मंग औता सुटूल पैदा करियो او زمن او تاسو د پاره د زندګۍ د تیرولو اصول جوړ کړي دي. بعضې خبرې زمن او تاسو د پاره واجبي پیدا کړي دي او د حقوقو په درجه کې پیدا کړي دي چې کله من او تاسو د هغه خبرو د یو بل خیال ساتو نو دوه فایدې به من او تاسو ته کیږي. یو دنیاوي فایده به کیږي، بله به اخروي د آخرت فایده کیږي. دنیاوی فایده بدای چې دنیا کې به چین سکون عزت آرام راځي، ځکه چې کله انسان د یو د عزت خیال ساتي نو دغه بل انسان په زړه کې د هغه هم عزت پیدا کیږي. که یو ځل نیم د هغې ادراک ونه کړي خو چې دوه درې پیرې ته هغه سره نرمۍ سره اخلاق سره پیش راشي نو د هغه ضمیر هغه ته آواز وکړي چې ته د سره ښه چلېږه. او کنی یو درېمګړی کس را پاسیږي او د ته نصیحت کوي یا یې بېعزته کوي، یو ته نصیحت وکړي هلکه دا بل د سره څه کوي او تو سره څه کوي، او یا یې بېعزته کوي وایي ته خو خر بلکل په خبره نه پوهېږې، دا فلانې د سره څه کوي او ته څه کوي. الله رب العزت یو سبب پیدا کوي چې الله رب العزت د دې خو بدله به تاله په دنیا کې هم درکوي. یا کله الله رب العزت دا طریقه کوي منگ یو سړی سره ښه کوو هغه بار بار منگ سره بد کوي، آخر انسان دې ستړی شي هغه وایي زه څه کوم او دا څه کوي. نو دا یاد لرئ ګورې الله رب العزت چې کله یو لار تا باندې بنده کي سل د باندې نورې لارې کولاو کي. نو یو انسان تا سره بد کوي نو الله رب العزت دا سړی ځکه نه ښه کوي که دا سړی ښه شي د ډېر رواني کړي دي دا هم بیا جنت ته ځي. نو الله وایي پرېږده دا دې همداسې مردار ښه دی، خو هلته ته ښه سړی تا ته تکلیف کوي نو الله د دې بدلې تاله بل طرف نه درکړي. د دنیا اصول دا دي، هر څیز کې مزې نشته. لکه اوس ګوره موږ دکانداري کوو نو دکانداري خو تش تکلیف دی، سهار وختي راځه په ټایم ځه، کله بیماره مې دکان نه بندې ګرمي سردي پکې راځي که ته وایې چې دا دکان دی ما ته جنت شي نو داسې نه کېږي. نه، دکانداري چې ته وکړې او هغې نه چې بیا څه وګټې نو هغه به دله خوند درکوي. ګوره دا هره خبره موږ عقلي انداز کې تاسو ته پیش کوو چې ستاسو دماغ کې دا خبره کینی. نو که یو سړی تا سره بد کوي او هغه سړی نه ښه کېږي نو دا د هغه خپل قسمت خپل آخرت او الله هغه سره خپله معامله ده. خو تا دپاره الله داسې کوي چې ستا بچی نیک عمله وکړي او هغه سړي دپاره داسې چل وشي چې د هغه بچی داسې بدعمله شي چې هغه سر ټکوي چې ما کومه ګناه کړې ده، چا سره مې څه بد کړي دي چې دا زما بچی ما ته په کور کې سور انګار شو. او تا د پاره د بچو ټول عمر د پر خوشحالي ولیکي، د هغه دکان تاوان وکړي، تا ته دکان کې ټول عمر 50-50 کاله لګی چېرته دې دیواله شوی نه، چېرته دې تاوان نه دی کړی، هغه باندې غټه بیماري ولګي، ستا ډېر وخت شو غټه بیمارۍ نه الله ساتلی. دا ټول د الله لارې دي او د الله د مدد طریقې دي. خو موږ او تاسو کې یو صفت دی الله قرآن کې بیان کړی، واما الانسان اذا ما ابتلاه، وی دا انسان کله ناکله زه چې کوم دی څه خوشحالۍ کې مبتلا کما نو بیا وی فربي اکرمن، یاره زه ډېر ښه سړی یم او الله هم زما ډېر خیال ساتي اکرام مې کوي. خو چې کله د انسان سره زه لږ د امتحان په طور باندې دا چابي وله تاو کم دا سړی لږ ګورم ځکه دله زه جنت ورکوم، دله خپله رضا ورکوم، دله آخرت ورکوم، دله به لوی ژوند ورکوم. نو چې کله یو انسان له دومره لوی درجې ورکوي نو د هغه ته امتحان اخیستی شي. موږ د بچي څومره امتحان الو، سکول پې وایو، سخته پې کوو، ګرمۍ سردي پې برداشت کوو. ولې موږ یو د ده به مزي وروسته مړه موږ له به څه راکړي. نو الله وایي ته به ماله څه راکړې، ښه ځکه ته آخرت ته هم لاړ شي او ته جنت ته هم راشي نو ماله به څه راکړې. جنت هم زما دی، دنیا هم زما ده، خوشحالي هم زما ده، تا ماله څه شی راکړه. ها دومره حق خو مې شته چې لږ پیش دله تاو کم، لږ امتحان دی والم. نو بیا الله رب العزت وایي چې کله د ده زه لږ شان پیش تاو کم وایي دا وایي ربي اهانن، مړه ما سره رب ښه معامله نه کوي، زما یې ډېر اهانت وکړو، پلاني ځای کې ډېر ذلیله کړم او پلاني ځای کې دا چلو شو. الله وایي لږ شان دا قیسې خو پکې راځي که نه، دا خو ته خپل ځان سره هم کې سخته به ځان تېرې نو بیا ری ته راځي، په بچي سخته تېرې بیا ری ته راځي. د دنیا اصول دغه دي، په ښځه سخته تېره شي ښایسته ګلالۍ بچې پیدا شي، په سړي په دکان کې سخته تېره شي بچي چې کم دی په سهولتونو کې بې اوسېږي مزه وله ورکوي. دغه شان زما بنده
په دې دنیا کې زم تعالی کله ناکله تکلیف درکم خو د دې بدله داسې بدلې در کومه چې ستا سوچ هم نشته ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر مړه تا په سترګو هم څه نه دي لیدلي حالانکه په دې وخت کې موږ موبایلونه استعمالو موږ که یو ځای ته نه تلي خو د دنیا هره خوشحالي موږ په سترګو باندې لیدلې ده داسې ده که نه ځکه د دنیا هر یو شي موبایل کې راځي هر ملک مو لیدلو هر ځای مو لیدلو الله وایي مړه تا د آخرت خوشحالي نه دي لیدلي ښځه لیدلي به نه دي اورېدلي خو به مې که نه الله وایي نه دي اورېدلي هم نه دي داسې خبرې که یو انسان وایي ښځه اورېدلي مې نه سوچ به وکړم ډېر اعلی سوچ الله وایي ستا سوچ هملته نشي رسېدی سوچ هم دې نشي رسېدی ملکن کبیرا دی الله رب العزت دی ټولې دنیا ته قلیل ویلی دی او اوسه پورې د ټولې دنیا سرکونه موږ معلوم نه کړه او لا پې پوه نه شو چې څومره نعمتونه دي پکې څومره نعمت او څومره خزانې دي پکې لا اوسه پورې انسان سر ته نه ده رسولی دا کومه دنیا چې تر اوسه پورې ساینسدانان ټیکنالوجي او مختلف چیزونه لګې دي لا اوسه پورې د دې پوره سر ته ونه رسېده سوچ کوه چې کوم ملک ته الله کبیر ویلی دی نو د هغه به څه حالي نو د دې وجې نه عزتمندو موږ او تاسو باندې بعضې حقوق الله مقرر کړي د یو بل د دې دوه فایدې به موږ او تاسو ته میلاویږي چې کله موږ او تاسو د یو بل د حقوقو خیال ساتو دوه فایدې به میلاویږي یو فایده به دی چې دنیا کې به چین سکون عزت آرام راځي زه ستا حق ادا کوم ته به زما نه خوشحاله که ته زما حق ادا کوې په رد عمل کې زه به تا نه خوشحالېږم ښځه د خاوند حق ادا کوي زندګي به یې څه نه څه ښیي او دغه خاوند د ښځې حق ادا کوي زندگی به څه نه څه ښیي او پلار بچې شاګرد استاد جونیئر سینیر دا ټول به د یو بل ښځه مشر کشر یو ګاونډي بل ګاونډي او دغه رنګې حکمران عوام دا ټول به د یو بل خیال ساتي بیا په دې حقوقو کې عزتمندو بعضې واجبي حقوق دي که هغه ته نه ادا کې نو دوه نقصان او دویمه خوشحالي به څه میلاویږي په قیامت کې او په آخرت کې به د الله خوشحالوي اوس یو انسان ته دا خبره داسې عجیبه شان ښکاري الله به رانه خوشحالوي دا ډېره غټه خبره ده تا ضرورت ضرور پوره کوو الله خوشحاله موږ یو دوه ورونه یو بل سره ښیي نو بل وایي زه پې څه کومه یو بل له ښه دي نو موږ ته یې څه فایده ده یو بل له ښه دي موږ داسې وایو او عزتمندو دلته سوچ وکړه الله هم ویلی شي که نه چې تا یو بل له فایده ورکړې نو زما پکې څه زمانه خپل ورور سره دې ښه کړي زه یې څه کوم زمانه یو غریب سره دې ښه کړي نو غریب هم ستا په شان انسان ما سره دې څه کړي ما له دې څه کړي چې زه دنه خوشحاله شم نه الله ډېر ان الله شاکر علیم الله وایي زه د ډېر قدردان ذات یم زما په نوم چې یو سړی کار وکړي اگر چې یو بل سره یې وکړي ځان سره ښه وکړي یو سړی مونځ وکړي ځان سره یې ښه وکړه او یو سړی روژه ونیسي بدن ته ورزش او فایده هم میلاویږي خو الله وایي زه ترې خوشحالېږم ځکه زما د خبرې د وجې نه دا کار وکړلو زه شاکر ذات یم زه ډېر قدردان ذات یم زما په نوم چې یو سړی کار وکړي بس زه به یې خوشحالېږم عزتمندو دې خبرو ته هر کار چې کوئ نو دې خبرو ته سوچ کوئ چې دې فلاني کار باندې زما الله ما نه خوشحالېږي زما آخرت جوړیږي زما جنت جوړیږي او زما د دنیا چین سکون عزت آرام کې هم اضافه کیږي ځکه چې څه کري هغه به ریبي دا خو پښتانه هم درته وایي نو د دې وجې نه عزتمندو ښه څیزونه انسان ته ښې لارې کولاوئ ښه سوچ انسان ته ښې لارې کولاوئ دا څوک کولاوئ دا الله رب العزت کوي لنهدینهم سبلنا کوم سړی چې زموږ لاره کې محنت کوي خواري کوي موږ ورته سویلې کوي موږ د باندې سبل د سبیل جمع ده سبیل یو لارې ته وایي زه پې لارې کولاومه او سوچ تقوا اختیار کی ما ورته کم کم کار کمی کمی طریقې سره ویلی دی هغه طریقې سره وکړي نو یرزقه من حیث لا یحتسب د داسې ځینه به وله رزق ورکوم چې د ده په وهم و ګمان کې به نه دا به چې کوم دی په دغه بازار کې شاګرد دي بله ورځ به یې 3 دوکانونه په دغه بازار کې خو موږ نه هغه زوړ حالات کله نه کله هیر شي دا تاسو کړي تا یو شاګردي کړې وه اخلاق دې کړی و ښه زندګي دې تېره کړې وه الله دله دنیا کې 3 دوکانونه درکړه خو تا نه اوس هغه زړه قیسه هیره ده تا ته ځان هم هغه ملک کاري هغه شاته قیسه درته یاده نه ده یعنې تاسو ټولو کې هر سړی چې زندګي بیانوي که نه نو ډېر لو عزتمندو حیثیت نه او ډېر عزتمندو ډېر ادنا حیثیت نه ډېر بر حیثیت ته موږ رسېدلي خو هغه موږ ته اندازه نه کېږي کله نه کله موږ سوچ نه کوو احساس نه کوو
نو بهرحال عزتمندو او کله چې موږ او تاسو د یو بل خیال نه ساتو د واجبي حقوقو نو به دوه نقصانات به کېږي د دنیا چین سکون عزت آرام به دې نه وي ځکه چې بل ته تکلیف ورکې نو دا کیدی نشي چې الله تعالی تکلیف درکړي که ته وایې چې هغه نه خو یې مال وانغوستو ډېر بد سړی دی زړه یې وګوره زړه یې ګړوب ګړوب دی دماغ یې وګوره د پیسو د هر څه باوجود ټینشني انسان دی ښځه تې خفه ده کور کې بچي تې خفه دي یو قسم تې خوشحاله نه دی نو ټیک د تاله خو ټینشن درکو خو ده ته چې کوم دی د ده نه په خپل کور کې هم څوک خوشحاله نه دي نو به دغه تکلیف ولا ډېر دی که چې سړی خپل کور ته لاړ کړي لکه پردي کور ته چې لاړې نو به دا تکلیف دله ډېر دی که لکه د میلمه په شان یا مثلا هغه ایرانی چې کله به اوس د هغه کوره باروځي ټینشني انسان دا یاد لري عزتمندو عمل د لارې مل دی کوئی مکه نه د بل سړي په لار کې ګینې ستا به د کوی په غاړه لار شي همو وایه اچانک به پې ورشي دلته دا کوی چا ویستلی دی نو بس دی په بل کوی به دې لاره ورځي هلکه لارو کې خلک کویان وباسي و دا تام یو ځای کې داسې ویستی او هغه ښه صحیح ځای کې خو ته حواس باختی په ځان نه پوهېږي یو حافظ صاحب چېرته یو بادشاه دربار ته لاړې نو غریب سترګې پټې وې نو په دروازه خو چې ورننوتلو مخ ښایسته یو صحن جوړ شوی کې کرسۍ پرتې وې په کرسۍ ورلې ورپرېوتو وایي مړه دا څنګه بادشاه دی دومره غټ سړی دی او په لاره کې کرسۍ ایښې ده کرسۍ لاره کې ده خو ستا نظر کار نه کوي بیا په بل څیز ورلې دا شی هم لار کې کېغوستی دا شی هم لار کې کېغوستی لاره نه تا نه لاره چپه شوې ده څیز ښه په ځای باندې پروت دی نو د دې وجې نه عزتمندو که یو انسان وایي چې ما نه دې غټ سړی جوړ شي نو وړوکي وړوکي سوچونه وړوکي وړوکي کارونه به پرېږدې موږ وایو چې موږ د دنیا اعتبار سره اخلاق د هر څه اعتبار سره د زه یو لوی انسان یم د هر چا چاهت دی چې زما دې صفت وشي او نیک صفت دې زما وشي زما دې نوم وشي ښه اشتهار دې زما وشي نیکنامي بد شی نه دی نیکنامي ښه شی دی ابراهیم علیه السلام وایي وجعل لی لسان صدق فی الاخرین یا الله اخري خلکو کې زما یو ښکلی نوم جوړ کا چې خلک وایي یاره زه ابراهیم ډېر ښه سړی دی او زم ابراهیمي ما او زم په ملت د ابراهیمي ما دې وجې نه نن یهودیان عیسایان مسلمانان هندوان سیکان ټول ابراهیم علیه السلام مني دا داسې پیغمبر تیر شوی دی دعا یې کړې وه الله نه قبوله کړه نیکنامي ښه شی دی خو د عافیت به غواړې ځکه کله ناکله شهرت انسان کې تکبر پیدا کوي شهرت انسان کې خود رأی پیدا کوي ځان ښودل او عجب پیدا کوي او دغه رنګې کې عزتمندو بل انسان وړوکی ګڼل پیدا کوي د دې شیزونو نه د عافیت والا زندگی به غواړي نو چې کوم انسان لویه زندگی لوی سټیټس لویه مرتبه غواړي نو واړه واړه ذلیل کارونه به پرېږدي که ته وایې چې زه دا ذلیل کارونه هم کوم او ما ته د خلک غټ سړی ووایي نه کیدای شي یو څو کسان یې درته د دې وجې نه وایي چې د هغوی سینیر یې د هغې مشر یې او هغې نه مجبورۍ د وجې نه ته کاکا سلام علیکم ماما سلام علیکم او جي راځئ او جي کښېنئ او یخ غواړئ که ګرم او نور ته خدای دې دغه ګرم جهنم نصیب کا روز تر پسې خیري کوي نو چې غټ سړی نه ځان نه جوړې واړه واړه کارونه پرېږدې یو پیشو یو ځل ویلې زه ځان نه شیر جوړوم مطلب یې دا و یعنې د شیر ډېر لوی روب دی ډېر لوی عزت یې دی نو زه به هم ځان نه شیر جوړوم نو چا ورته ویلې چې تا نه به شیر هله جوړېږي چې ته به دا منګکان غوړل پرېږدې ځکه دا منګکان واړه واړه کارونه دي ویل نه دا خو مجبوري ده ویل چې دا مجبوري ده نو بیا د نشیر نه جوړېږي چې ځان نشیر جوړې غټ زړه به ساتې د ځنګل بادشاه به د بادشاهانو خویونه به ساتې صفتونه به ساتې سخاوت به کې برداشت به کې معافي به کې د کشرانو به خیال ساتې د ګاونډیانو به خیال ساتې نو دا ټول څیزونه به کې غټ کارونه به کې نو غټ سړی به نه جوړېږي په غټو کارونو د انسان نه غټ سړی جوړېږي په غټو خویونو باندې د انسان نه غټ سړی جوړېږي او غټ غټ خلک په وړو وړو خویونو باندې د ټکیم پاتې نشي د دوی عزت غټ غټ خلک وایي ځان له به غټي او ډېر بکواس سړی دی او ډېر فضول انسان دی او ډېر بد اخلاقه سړی دی ټیک ده د هغه په مخ کې به نه وي خو وروسته خلک یادوي د خبرو نه انسان د خلکو د خبرو نه وایي د خلکو دا خبرې نه دي وایي دا چې کوم دی دا د الله د طرف نه اعلان وګڼه دا خلک چې خبرې کوي دا ګویا کې الله ستا باره کې دا فیصله کړې ده چې خلک وایي دا ذلیل انسان دی نو
د فارسی یو متل دی معنی چې د خلکو دا نارې او دا قیسې وایي دا د خدای چې کوم دی فیصله وګڼه نو چې خلک دا رزیله دی نو لګې د تلته لیکل کېږي نو د دې وجې نه عزتمندو د یو بل خیال به ساتې نو چې شیر ځان نه جوړې پیشو که ځان نه شیر جوړی نو د منګکانو خوراک به پرېږدي پردي کورونو ته ننوځي هغه پی خوراک او چرګوټي خوړل او دا رزیله رزیله او جامې خوړل او دا کټ کول او دا واړه واړه کارونه به پرېږدي هله به د دې نه شیر جوړېږي د ښه چې کوم انسان ترقي کوي نو دا واړه واړه کمزونه کوي هر سړی تنګول او د هرې چا په خبره کې کار لرل او ما مه شمېره درګډې او که یو څیز کې فایده شته او که نقصان نشته دی خو د دوو منځ کې یو خبره کول چې د دوی جنګ شي دا خامخا کوي دوی باندې پړسېږي که دا خبره ونه کړي نو چوي لکه څه خبر دې خبرې دلته څه ضرورت دی یاره حق خبره مې وکړله بعض وخت حق هم مه وایه دا ته چا ویلي چې حق خبره بر ځای کې کې چې کوم ځای کې یو حق خبره مستحب ده خو د هغې نه چې کوم دی حرام جوړېږي به نه کې نبی علیه السلام ویلې زما خوښه ده د بیت الله 2 دروازې جوړومه دا حتیم هم پکې میلاومه خو خلک نوي مسلمان شوي دي خلک وایي چې مړه زموږ د پلار نیکه هغه جومات و او هغې کې هم د کار ولرلو اوس یې داسې کو او داسې کو داسې کو نو لانجه دې جوړه نه شي ویې نه کو نبی اسلام ته صحابه یا رسول الله خو زموږ حکومت دی زموږ هر څه دي او بس وبې کو موږ ته څوک څه ویلی شي ویل نه خلکو خیال به ساتي چې تا پسې خلک بدې ردې ونه وایي وروسته بیا عبدالله ابن زبیر چې کله خلافت اعلان خپل وکړلو نو بیت الله شریف یې دغسې کو بس حجاج بن یوسف پرې راغلی پاس یې بیا وران کو ګوره لانجه ترې جوړه شوه بیا وروسته امام مالک صاحب ویلي د الله کور سره به د دې نه به چې کوم دی د لوبو شی نه جوړوئ کیلونه به ترې نه جوړوئ یو چتئ یو بل یې ښکته کوئ یو بل داسې نه بس مقه زوړ حالت کې صحیح دی چې پیغمبر یو کار نه دی کړی تاسو څه کوئ نو ضروري نه چې هر ښه کار هر ځای کې وشي د بل زړه ته به هم ګورې د بل مشرۍ ته به هم ګورې د بل عزت ته به هم ګورې چې زما دې خبرې سره د چا عزت خو پایمال کېږي نه زما دې خبرې سره د چا تورسرې خو چې کوم دی بېلوپټې کېږي نه د چا عزت خو تار تار کېږي نه حقه خبره به کوې نو ته به دروند حسابېږي په دغه کې نو د دې وجې نه عزتمندو دا یاد لرئ بعض وخت وړې وړې خبرې لکه نو د یو بل حق موږ نه ادا کړو یو مشهور موټیویشنل سپیکر دی ډېر مشهور کس دی هغه یو ځل ښځو ته بیان کوي نو ډېر ښکلي انداز کې هغه ښځې په یو خبره باندې پوه کړه اکثر ښځې د خاوندانو نه او د خواښیانو نه شکایت کوي زما خاوند ما له ټایم نه راکوي مور له ټایم ورکوي او خواښې خو داسې ده او بلا ده او فلانې دی او ډینګرې دی د خواښو نه ډېر ګیله مني او د خواښو خدمت اکثر انګین دی نه کوي عزتمندو نو دا جینکو ته دا بیان کې ډېر په زرګونو جینکۍ ناستې دي پردې سره عام کس دی هغه ډېر د هغه نصیحت آموز خبرې کوي نو دې جینکو ته خبره کوي چې تاسو ټولې جنت ته تګ غواړئ کمې کمې جینکۍ جنت ته تګ غواړي لاس اوچت کوي نو ټولې جینکۍ څوک به نه غواړي چې زه جنت ته د الله مهمان خانې ته لاړ نه شم ټولې لاس اوچت کړي چې موږ جنت ته تګ غواړو بیا ورته دا راته ووایي چې ستاسو د دې خاوند جنت کوم ځای کې دی هغوی دوی زموږ د خاوند جنت د هغې د مور په قدمونو کې دی جنت ته خو چې ځې خو یو لاره باندې به ځې که نه د خاوند په لاره باندې نو ګوره ته جنت ته تګ غواړې جنت به ته د خاوند فرمانمدارۍ کې ګورې نو تا ته به جنت میلاویږي او ستا د خاوند جنت ستا د مور او پلار د قدمونو د لاندې دی نو چې ستا خاوند ستا د خپل مور او پلار قدر ونه کړي او د خپل مور او پلار فرمانبرداري ونه کړي نو چې هغه خپله جنت ونه ګټي نو تاله به جنت د کمې درکړي ته به همدغې لارې سره ځې چې ته کوم جنت غواړې هغه ستا د خاوند د مور د قدمونو د لاندې دی نو ته کوشش وکړه د دغې خواښې خدمت وکړه دا ایجوکیټډ جینکۍ دي ځکه د دوی په ذهن کې دا نشته د خواښې خدمت نشته زموږ مولیانو ورته بعضې بیان کړي هلکه جنت شته وی او جنت ته به په خدمت خلک ځي وی او نو دا ورته ووایه که نو د خواښې خدمت وکړه جنت ته به لاړه شي حقوقو باندې بعض وخت زندګي نه تېرېږي مهربانۍ باندې عفو باندې خپل حق معاف کولو باندې زندگی بهتره تیریږي نو د دې وجې نه عزتمندو یو وجه دا ده چې موږ د خپل یو بل حقوق نه ادا کوو دویم دا د یو بل ته عزتمندو برداشت نه کوو دریم دا د موږ کې د شکر ماده نشته طلاق اوس ډېر زیات شوی دی عزتمندو او د دې دوه وجوهات دي یو وجه سړي سره تعلق لري او بله وجه ښځې سره تعلق لري داسې نه چې ټولې ګناهګارانې ښځې دي
داسې نه چې ټول ګناهګاران سړي دي. ټول خلک وایي د یو لاس نه پړق نه خیږي، د دوو لاسو نه پړق خیږي. یو لاس باندې صرف سلامونه کولی شي او اشارې کولی شي. پړق چې خیږي، درس چې خیږي، د دوو څیزونه چې میلاو شي بس درس خیږي. بجلی وګوره چې دوه څیزونه میلاو شي بس درز وشي. نو دا یاد لرئ عزتمندو، د دې بنیادي وجې څه شی دي؟ د ښځو اکثر وجه دا د عزتمندو دا ناشکری. دا حدیث د قرآن پاک آیاتونو کې راغلی دي او احادیثو کې راغلی. نبی علیہ السلام وی ما جنت کې ښځې ډېرې، په دوزخ کې مې ښځې ډېرې ولیدلې. وی دا ولې جي؟ وی یکفرن العشیر، یکفرن العشیر. وی دوی چې کوم دی د خاوندانو ناشکري کوي او ناشکرۍ ته کفر ویلو. یکفرن العشیر چې یکفرن ویلو وی دوی کفر کوي. نبی اسلام ته صحابه وی جی الله خو مني، رسول خو مني. وی نه، وی دا د خاوند چې نه مني دا هم کفر دی. یعنی لفظ کفر دې ته ویل کېږي کفر دون کفر، د غټ کفر نه لاندې کفر. دا هم یو کفر دی خو دې کې ایمان نه سلب کېږي او غټ کفر کې ایمان دنه لاړ شي. دا فرق دی. بهرحال دا عزتمند د یو موږ ته د طلاق مسلې او خلک موږ ته ټلیفون ډېر کوي. زما عزتمندو 11 لکه فالورز دي د دنیا د هرې علاقې، د هرې سیمې، د هر ځای. خو اکثر چې رشتې ماتېږي نو د ښځو د ناشکرۍ د وجې نه ماتېږي. ښځو کې د انفعالي ماده اټریکشن چې ورته وایي، یو څیز نه متاثره کېدل، دا په ښځو کې ډېر زیات دي. یو ښځه چې د بلې ښځې جامې وګوري بس هغې ته د خپلې جامې د سره جامې ښکاري نه، کپړې ورته سره کپړې، د خپل سینډل، خپل سرخي، خپل بوټر، خپل میک اپ دا ورته هېڅ هم نه ښکاري. نو دا خو له راوړي ښځي نو چې دا ورته هېڅ نه ښکاري نو خپل خاوند هم ورته بوتل ښکاري چې دا څه شی دی، دا د راوړي، دا ځان ته څه شی وایي، دا د راوړلو شی نه دی. او وګوره خو خاوند یې د کار دی ځکه داسې د ګل په شان ګرځي. دا ښځو کې ډېر دی عزتمند، اگر چې بهترین لباس اغوست نو دا ښځو کې ده. دې وجې د قیامت په ورځ به جنت کې چې کوم دی ښځو ته وایي اویا سوټونه په یو ځل اچوئ، وزن بیا نه وي چې لږ مړي شي، وایي اویا سوټه اچوئ په یو ځل باندې. او د سړي بری کې نه راځي چې دوی به د قیامت په ورځ باندې اویا جوړې اچوي. ځکه به سړی وایي مړه ملنګ سړی ښایسته شی اچوي، د دم خوښي، خو داسې یو بل سره ډېر ضد نه کوي په دې خبرو باندې. ډېر داسې دغه کي راځي د انسان سړي زړه کې م راځي خو دومره حده پورې نه راځي لکه د ښځو ناشکري کېږي. ښځې موبایلونه اوس غواړي، ډیمانډونه کوي او کم موبایل هم نه آیفون موبایل غواړي. ښځې ته اوس د کیمرې موبایل څه ضرورت شوه؟ یو ښځه د مثلا کاروبار کوي بیا ځکه هغه ځان سره د هغه موبایل وساتي څه خبره ده، یا زوی بار ملک دی کله نه کله تصویر پکې ګوري او ته راښکاره کېږي څه خبره ده، هغې ته هم ضرورت نشته. د خاوند سره شته هغه ته دې راښکاره کېږي. کله د خاوند په موبایل کې د زوی نه ښکاري، هغې کې هم ښکاري. او ټوله ورځ خو څوک چا سره خبرې نه کوي، خو خاوند چې ماسخوتن راشي بس موبایل دې کولاو کړي، دواړه دې ورسره خبرې وکړي ښه په شریکه باندې. هغه هم خوشحاله شي چې مور او پلار یو ځای ناست دي او خاندي خوشحالېږي. هغه وایي چې مور او پلار کې مې چې کوم دی مینه محبت بحال دي. او ځان له ځانه ټلیفون چې کوي نو بس پلار مې څه شو او د پلار تپوس کوي مور مې څه شوه، هغه نور هم غریب شکي کېږي. ښځو کې دا مادي دي. یو ښځه د خاوند عزتمندو غریبي نه برداشت کوي، ښځه د پلار غریبي برداشت کوي. په غریب پلار سره ټول عمر په کور کې وخت تېر کړی دی، هېڅ خبره نه ده. پلار مې دی او د الله د طرف نه دی رزق او دا د الله د تقسیم دی، پلار سره وخت تېروي او غریبي ښه شی ده او غریبانان به 500 کاله مخکې جنت ته ځي. او غریب ورور سره وخت تېروي، غریب بچي سره هم وخت تېروي. زما بچی دی بس قسمت به خرابي، په حرام کښېنئ، دا قسمتونو کې لیکلی دي. خو که ښځه نه تېروي خپل غریب خاوند سره وخت نه تېروي. او غریب خاوند پې کله ناکله د کافر نه هم بد لګي، وایي دا مخوکې را باندې بدې لګي. موږ ته ښځو ویلي دي وایي دا مخوکې را باندې بده لګي، مخوکه پوزه مور ته نه وایي، وایي دا شکل یې را باندې بد لګي چې اوس یې نه کېده زه ولې را واده کولم. هی بیا تې هغه آیتونه هغه حدیثونه هر ځای هېر شي. نو یو ښځه وه خاوند نه موږ تپوس وکړو ولې طلاقه شوه، وایي به دقه غریه آیفون مې وله واغستو، بیا چې کوم دی کور راله واله کور مې ورونو سره اوسېدمه بېل ځای و پکې د دې بېل پورشن بېل ځای نه ماله به بېل کور علي د بینک نه مې په سود قرض پیسې واغستلې، ښځې له مې لږ شان یو 2 مرلې کور واغستو، په هغې کې هم خوشحاله نه شوه. ته خو قرضدار یې او دا به څنګه ختمې، بیا راته دا قیسې تانې شروع کړلې او دا به ستا څه کېږي، ته خو غر کې تباه یې دیوالي یې هر څه مې ونه بېل کړه. بیا هم داسې اخره کې داسې جنګ شو چې طلاق مې ورکړ. نو ای ښځې که ته بالفرض په دې طلاق باندې ښه کېږي نو زه خیر دی زمونږ به بیا وایو سترګې به پټې کړو ناجیزه کار دې کړې ده، خو زه ښه خو شوې که نه مخکې خو دې ترقي وکړه. تا څه ښه ورځ ولیدله؟ دا ښځه لاړه
پلار کره کېناسته نو یو څو ورځې خو یې ورونو خیال ساتو نو بیا چې کوم دی پلار یې مړ شو هغه ورونه ورته وایي زمونږ کور خو ډېر تنګ دی او زه خیر دی تاله په کرایه ځای ونیسو هغه وایي زه به ورونو به ځان له وخت څنګه تېرومه زه خو ځوانه جانه ښځه یم وایي زه ښځه داسې چل دی هغه درېیم چت ته کوټه د هغې ته وخېجه اوس همدغه ورونو سره په درېیم چت باندې د نور پې ورېږي او عزتمندو سخته ګرمي ده دې ګرمۍ ته تاسو سوچ وکړئ دا لاندې ځای د موږ دومره ګوره خولې را رواني په درېیم چت به څومره خولې وي او په هغه درېیم چت باندې د ملنګانو زندګي تېروي هغه ایفون هم ورسره اوس نشته دی هغه خپل 2 مرلې کور هم ورسره نشته دی او هغه بچي م ورته خیرې کوي ځکه ماشومان خو پیسې پېژني ماشومان په څه پوهېږي او هغه رون هم پې تنګ دي چې کله هم د خور مري چې د دې نه خو خلاص شو زموږ بچي زندگی ګډه وډه کړې ده ځکه چې اوس مثلا خور چا سره اوسېږي غریبانان بیا په اے سی کې هم نشي اوسېدلی چې خور ته د اے سی نه وي نو بنده شرمېږي که نه شی هم دومره ډېر نشي راوړلی چې اوس خپلو بچو لی نشم راوړلی چې خور لی ورکړم نو خور بچو لی هم ورکړه صفا خبرې دي وروره دې کې اخوا دې خوا نشته دی نو اوس حقه ښځه په دوی دومره سختو کې چې کوم دی ښه مزېدار وخت تېروي او د خاوند په خوشحالو کې نه ده دویمه وجه عزتمندو ښځې صرف ګناهګارې نه دي سړو کې هم چل دی غوټه د غوټه چې تار له ورکولی کېږي نو د غوټې د تار 2 سرونه وي څو پورې چې دا یو سر د بل سره سره میلاو شوی نه نو غوټه نه ورځي غوټه هله غوټه کېږي چې دا یو سر د بل سر سره چې کوم دی مزه چې مخامخ شي سترګې مخامخ کړي او په یو بل باندې داسې ورتیر شي بس لاړ شي وروره بیا غوټه شي بیا دواړه زورونه کوي خو نه کولاویږي اوس ټینګ شئ زورونه هم کول په هغه وخت کې بیا غوټه نه کولاوي بیا په قینچۍ باندې کټ کړي نو څلور سرونه شي بیا لاړ شي جدا جدا شي نو مخکې 2 سرونه یو بل سره وخت نشي تېرولی نو به 4 سرونه یو بل سره څه وخت تېروي دا یاد لري په صحیح طریقه په صحیح طریقه به کار کې ناظرین به چې کار دی او کول دي ښه زندګي تېروه یو ښځې نه چا تپوس وکړو خاوند دې څنګه دی وایي جیل کې دی ولې جیل کې دی بس وایي عجیبه خبره ده بس یو دوکان یې کولاو کو بده قسمت خبرې وې او بس لاړی جیل ته لاړو هغه چې د دوکان جیل سره څه تعلق دی وایي دوکان یې کولاو کو خو په سټک باندې پردی دوکان کولاو کو پردي دوکان له تاله ماته کړې وه نو اوس دوکان کولاول دي خپل دوکان کولاو کا صحیح طریقې سره کار وکړه کار صحیح طریقې سره کول دي نو بهرحال عزتمندو دا خبرې دي دا ضروري خبرې دي دې طریقې سره بې زندګي تېرېږي او که دا نه بې زندګي نه تېرېږي عزتمندو موږ او تاسو د اولاد دپاره عزتمندو ډېرې منډې وو دا څنګه اولاد هم د بچو صحیح خیال نه ساتي او د پلار خیال نه ساتي والدین هم د بچو صحیح خیال نه ساتي موږ او تاسو ټول خو الله حاضر ناظر دی او ستاسو قبلې ته مخ ته زما خو ته شاته خو ستاسو مخ دی نو عزتمندو موږ او تاسو ټول د خپلو ماشومانو د دنیا ډېر زیات خیال ساتو او په دنیا کې د تکلیف نه بچ شي او ګرمي نه بچ شي او اے سی کور ورته میلاو شي او ګاډی ورته زما بچو ته وي او فلانې سهولتي او فلانې سهولتي دا موږ ټول کوشش کوو سره زما دا ته صرف اورولو خبرې نه دي دا خپل ځان ته د اورېدلو خبرې هم دي موږ او تاسو ټول د دې کوشش کوو خو موږ او تاسو د خپل بچو د آخرت او د جهنم نه د بچ کېدو کوشش نه کوو کم کارونه چې زموږ او تاسو بچي کوي په دې باندې هغه جهنم ته رواني صرف د دې دپاره ولې خواري کې خپل بچي په خپلو خپو باندې ودرومه دا اوس په پردي خپو ولاړ دي زه به د دې دپاره کوشش دی عزتمندو او د آخرت د عذاب نه د بچ کېدو الله رب العزت وایي قو انفسکم و اهلیکم نارا ځانم وساته خپل بچی هم چې کوم دی د جهنم نه وساته سخت جهنم دی او بیا به چې کوم دی هلته به د خیر نه او دویم عزتمندو دی زندګۍ سره خوشحالي دی اعمالو سره راځي دا روحاني اعمال دي څنګه چې پیسې راشي ظاهري خوشحالي میلاویږي روحاني څیز چې راشي روحاني خوشحالي میلاویږي یو سړي نه چا تپوس وکړو ویل سکون نشته ویل مونځ وکړه وی چې مونځ کومه بیا هم سکون نشته وی بیا سکون سره مونځ وکړه وی مونځ وکړه که مونځ کولو سره هم سکون نه راځي نو بیا سکون سره مونځ وکړه نو سکون به راشي یعنې څه مطلب مونځ خو کوو خو هغه سکون سره مونځ نه کوو او خشوع و خضوع سره مونځ نه کوو او صحیح طریقې سره مونځ نه کوو انشاءالله دا ټول عملونه به خپل درست کوو که نه انشاءالله الله دې عمل کول توفیق راکړي